کتونکو الب خان شیرپوی یم کیمرامین را سره یاسر خان دی څنګه چې تاسو ته پته چې د حاجي آباد شریف نه ډاکټر محمد شفیق صاحب لخوا په 400 کې په یو شمېر کلو کې ډسټریبیوشن شو. وړم ورکړل، چینیم ورکړل، غوړیم ورکړل، چاول یې ورکړې، مساله، کچن سامان، بسترې، کټونه، خیمې، دغه شانتې فوډ پیکج کې بسکټ وغیره وغیره، کپړې نوې نوې، څادرې، یاره نومې څیز چې کوم دی هغه ورکړی شو. خو کتونکو څلېرویشت ورځې مسلسل چې کوم دی 400 کې ډسټریبیوشن شو، خلک به اوس هم تمه ساتي چونکې اوس 400 دپاره پیل خال چې کوم دی فوډ پیکج ختم شوی دی. خو تاسو زما شاته ګورئ دا دې وخت کې 500 خاندانونو له فوډ پیکج تیاریږي. خو دا سوات کې تاسو به وینئ د سوات په هغه غرونو کې خو باران نه دی تللی یا سیلاب نه دی تللی، تاسو به دا وایئ د هغوی بازارونه وړلي دي، نه هغوی ته راشن نشته، خوراک نشته. دې وخت کې چې کوم دی ډاکټر محمد شفیق صاحب رفیق صاحب چې کوم دی هغه په سوات کې دي، هلته کې مسلسل چې کوم دی چلېده خو نه دي رسېدلی. د تحریک لبیک دغه کارکنان چې کوم دی دې کې تاسو ګورئ دا په دې غرونو کې روان دي او بیا هلته کې په خرو په ذریعه باندې دغه غرونو ته چې کوم دی نو دغه سوداګانې رسوي. نو دا زما مختصر د 400 د خلکو دپاره چې هغوی حاجي آباد شریف ته راځي، نو هغوی ته زما دا خواست دی چې زحمت مه کوئ، چې نو دلته په میرټ باندې کار کیږي، نه چې د چا په مخ مروت باندې یا په شپارس باندې یا چې کومې پارټۍ سره هم تعلق ساتي. دا صرف د الله د رضا دپاره. موږ ته 3-4 کلي داسې پاتې شته چې هغوی سره موږ وعدې کړي دي، نو هغوی له دا یقین درکوو چې انشاءالله دې پرې فوډ پیکج رالو د 400 دپاره. نو ما مولانا محمد شفیق صاحب سره خبرې کړي دي، بالکل به تاسو له ضروري انشاءالله نه برانه پاتې کیږي. خو دې وخت کې په حاجي آباد شریف کې څه نشته او چې څه دي نو هغه د سوات، کالام، بحرین، دغه سیمو مدین دغه سیمو دپاره موږ سره د میر عمرزی چې کوم دی پل ربي صاحب موجود دی، ممبر دی، او هغوی تاسو به څه میسیج ورکوئ؟ چې څنګه الب خان صاحب تاسو ته وی چې دلته حاجي آباد شریف کې مونږ لګیا یو، زمونږ قائد محترم دې ټایم کې په کالام او بحرین دغه علاقو باندې ګرځي وزټ کوي لګیا دی او مونږ لګیا یو انشاءالله دا د 500 د پاسه 500 خاندانونو دپاره لګیا یو، تیاری کوو. دا د هغې حکم دی انشاءالله او دا به برځي. نو مهرباني وکړئ زه تاسو ته چې کوم دا ضلع 400 یا خوش علاقې دي هغې د عوام دلته را روان دي، نو مهرباني وکړئ دې ځای کې فلحال مونږ سټاپ کړي دي او دا انشاءالله هغه ځای کې ضرورت دی چې کم ځای کې زموږ قائد محترم لګیا دی. اوس هم په دې ټایم کې هم هلته کې دی بحرین کې روان دی قافله په شکل باندې او مال تقسیمیږي. نو مهرباني وکړئ دلته حاجي آباد شریف ته نور مه راځئ او چې کم تاسو سره الب خان صاحب یا قائد محترم امینی صاحب تاسو سره کوم وعدې کړي دي انشاءالله کوشش دی زموږ چې کم مال راځي هغه به تاسو ته ملاویږي، ضرور به تاسو ته ملاویږي. خو چې کم کسان دلته راشي ټوله ورځ په ګرمۍ کې ځان په عذاب کې دلته مونږ هم پریشان یو چې ټوله ورځ راته ولاړ یو. بل دا مال چې کم اوس مونږ تیاری کوو نو دا د هغه ځای دپاره دی چې هغه حقدار دی او انشاءالله حقدار ورته به دا شی ملاویږي. دا د هغې دپاره مونږ تیاری کوو او لګیا یو. صحیح کتونکو څنګه چې پر ربي صاحب دا خبره وکړله نو دا ویډیو د سره شیر کې لکه دلته استانې ته چې څوک راځي نو دوی پې خفه کېږي، خو وردا صرف د سیلاب ځپلو مال دی ښه. خو د دې ځای نه چا ستر هم یوړل هغه سیلاب ځپلې نه دی نو دا پې حرام دی. ته به څه وړې 2000 500 د 3000 سودا به دې ځای نه یوسي. خو چې دې لږ درکړه پل ربي نو د ځان ګناهګار کړه، خو یو بل کس درکړه نو هغه ځان ګناهګار کړه. سیلاب ځپلې چې کوم دی د هغوی حق دی، خو دا 4 ورځې خو مسلسل وچلېده که نه او چلیږي به بیا هم. خو دې وخت کې چې دا کوم فوډ پیکج راغلی دا د سوات دپاره راغلی، کالام دپاره راغلی، بحرین دپاره راغلی دی، په هغه ځینو کې دا به تقسیمیږي. دا د 500 خاندانونو لپاره دی کې د کچن سامان شته، دی کې کټونه شته، دی کې بسترې شته، دی کې چاولې چې کومې دي ښه کاپي، دی کې دال، دی کې غوړي او دی کې چې کوم دی نو بوجې بوجې دا وړه تاسو وینئ دا او خیمې چې کوم دي هغه دي نو دا به هلته کې ځي. نو لحاظه دا میسیج چې مونږ کوم درکو دا دې دپاره چې مونږ ته ډېر خلکه کالز کوي، ما ته نن ډېر خلکه کالز وکړل وروره چې هم ستا ځای ته به یې دروړم، خو چې نه وي نو به بیا نه وي. خو دې وخت کې د دې ځای نه زیات چې کوم دی په هغه غرونو کې ډېر خلکه
هغوی ته د سره څوک رسېدلي نه دي او صرف دا تحریک لبیک کارکنان دي چې ځان پسې پیټې تړلي دي په هغه غرونو کې ګرځي او هلته کې چې کوم دی هغه غرونو سر ته یې خېجي ځان سره یې خره را پیدا کړي دي بیا د خرو په ذریعه باندې ډېرو ځایونو ته رسول کوي نو دا کارکنان خو سهار نه واله مازدیګره پورې لګیا وي نو دا د سوات په دغه کې لګیا دي انشاءالله واده هم د سره خو دلته کې رالو نو تاسو له بالکل درکو په خپل دعاګانو کې میاس ساتئ زموږ په دعاګانو کې محمد شفیق صاحب د هغه ټیم رفیق صاحب چې دا کم کار وکړو نه په تاسو احسان کوي نه اوټ نه نوټ نه سیاست د الله رضا او همدغه سیلاب ځپل له دا مال راغلی دی په دغه سیلاب ځپلو یې تقسیموي خو د دې ځای کوټه پوره شوه او دا کوټه چې کومه ده دا د سوات ته د دې ځای دپاره چې راغله انشاءالله کومو خلکو سره چې موږ وعدې کړي دي هغوی له به ضرور ورسو ډېره مننه